The world of chemistry. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. The second year the chemistry first number chapter start شوی. د first number chapter کې څه ویډیوګانې اپلوډ شوي. نننی چې کوم ویډیو لیکچر دی دا هم د first chapter نه دی. د ویډیو لیکچر کې موږ نن فلیم ټیسټ ډیسکس کوو چې فلیم ټیسټ څه ته ویل شي. د فلیم ټیسټ یو بل نوم ویل کېږي ډرای ټیسټ. څه ته ویل کېږي؟ ډرای ټیسټ. په دې باندې بحث کوو چې فلیم ټیسټ څه ته ویل کېږي. دا فلیم لفظ دوه سیزونو د کمبینیشن نه دا فلیم جوړ شوی دی. د دوه لفظونو دوه سیزونو د کمبینیشن نه زموږ سره فلیم جوړ شوی دی. یو زموږ سره سره فیول دی او بل زموږ سره سره اکسیډنټ دی. یو زموږ سره سره فیول دی او بل زموږ سره اکسیډنټ. What is mean by fuel؟ د دې فیول او د اکسیډنټ د کمبینیشن نه فلیم جوړ شوی دی. په دې کې اولنی نمبر موږ فیول وایو چې فیول څه ته وایي؟ combustible, any combustible material چې زموږ سره کم combustible material which produce heat and light during burning. چې کله ولا موږ څه ورکو دغه کو دا موږ سوځو نو دا به څه پروډیوس کوي؟ هیټ پروډیوس کوي او لایټ به پروډیوس کوي. this type of combustible material به موږ څه نوم ورکو؟ فیول نوم ورکو. دا خبره یې اساس څه نوم به ورکو؟ فیول نوم ورکو. دویم نمبر زموږ سره دی اکسیډنټ. څه نه اکسیډنټ؟ اکسیډنټ څه دی ویل کی لکه د دې دغه کم چې دا موږ یو سیز سوځو او د دې سیز د سوځولو دپاره چې کوم سیز هیلپ ورکوي لکه فار ایگزامپل دلته زموږ سره څوک دی اکسیجن دی نو دا په برنینګ کې هیلپ ورکوي نو دلته زموږ سره اکسیجن سره اکسیډنټ دی. نو د اکسیجن د اکسیډنټ او د فیول کمبینیشن ته موږ څه وایو؟ فلیم وایو. څه به ورته موږ وایو؟ فلیم وایو. دا خبره یاسته ده. اوس فلیم ټیسټ څه ته ویل کېږي؟ د دې فلیم ټیسټ او یا ورته ډرای ټیسټ هم ویل کېږي. د دې ډیفینیشن کوو. ټیک شو؟ د میتھډ دا فلیم ټیسټ زموږ سره یو میتھډ دی، یو پروسیجر دی، یو پروسیس دی by which a species په دې کې موږ یو species یو compound can be identified through flame. د فلیم په ذریعہ باندې د اور په ذریعہ باندې موږ یو species یو compound څه کوو؟ آئیډینټیفای کوو. د څه په ذریعہ باندې؟ د فلیم په ذریعہ باندې. نو دسی میتھډ دا دسی ټیسټ به موږ څه وایو؟ فلیم ټیسټ یا ډرای ټیسټ ویل کېږي. دا خبره یاد ساتئ چې کله ټیسټ کیږي نو ټیسټ د دې لپاره کیږي چې یو سیز اننون وي. که فرض که یو سیز نون وي نو بیا ګورئ د ټیسټ ضرورت نشته. دا ټیسټ موږ د څه لپاره کوو؟ د ججمنټ لپاره کوو چې آیا دا سیز شته که نشته. د دې لپاره موږ ټیسټ کوو. ډرای ټیسټ ورته ځکه ویل کیږي چې په دې کې څه لیکویډ واټر پکې شامل نه دي ځکه ورته ډرای ټیسټ ویل کیږي. ټیک شو؟ آیا دا فلیم ټیسټ موږ د هر چا لپاره کولی شو؟ نو هغه هم لږ واضح کوو. all metals do not give colors to flame test. ګوره دا خبره یاد ساتئ. موږ ګروپ 1 ایلیمنټ سٹارټ کړو نو ګروپ 1 ایلیمنټس چې کوم کمپاوند جوړي د هغې فلیم ټیسټ به کوو. د فلیم ټیسټ په ذریعه باندې به موږ وایو چې په دې کمپاوند کې دا ایلیمنټس موجود دي. نو څومره چې زموږ سره میټلز دي ګورئ دا فلیم ته کلرز نه ورکوي. دا فلیم ته کلرز نه ورکوي. دا خبره یاسته دی. those metal having low ionization energy یا ionization potential mainly زموږ سره سره ګروپ 1 ایلیمنټس. دا خبره یاد ساتئ. څومره چې زموږ سره ایلیمنټس دي هغه فلیم ته کلرز نه ورکوي. یو دویم نمبر موږ به هغه په دې کې به موږ دا فلیم ټیسټ به موږ د هغې کمپاوند لپاره کوو چې په کم کمپاوند کې کم ایلیمنټس موجود وي او د کم ایلیمنټس آینایزیشن انرژي لو وي. څه وي؟ لو وي. لکه فار ایگزامپل موږ په پیراډیک ټیبل کې د ګروپ 1 خبره وکړو نو چې موږ هر یو پیریډ سٹارټ کوو نو هغه به موږ سٹارټ کوو د چاره د ګروپ 1 ایلیمنټس نه. نو د ګروپ 1 ایلیمنټس د هغه سایز غټ دی، اټومیک ریډیس غټ دی. نو چې سایز غټ دی شیلډینګ افیکټ به زموږ سره څه وي؟ شیلډینګ افیکټ زموږ سره سیوا دی. د دې د وجې نه د دې اټومیک دغه چې کوم دی سایز انکریز شوی دی. ټیک شو؟ چې موږ په دغه کې خبره کوو په ګروپ کې خبره کوو زموږ سره به څه وي؟ زموږ سره د دې ګروپ چې کوم دی اټومیک سایز غټ دی نو د دې آینایزیشن انرژي زموږ سره آینایزیشن انرژي یا ورته ویل کېږي آینایزیشن پوټینشل. موږ یې ریپرزینټ کوو په آی ای یا په آی پی باندې آینایزیشن پوټینشل. نو دا د دې سره اولنی ګروپ لو ده. نو د دې د وجې نه فلیم ټیسټ د اولنی ګروپ چې کوم ایلیمنټس دي نو د هغې کېږي. نور چې کوم ایلیمنټس دي د هغوی آینایزیشن انرژي چې کوم ده لکه خاص طور موږ د میټل ذکر کوو د هغې آینایزیشن انرژي سیوا ده نو د دې د وجې نه د هغې فلیم ټیسټ نه کېږي. دا خبره یاد ساتئ. دا واضح کړی شو.
بل زموږ سره لارج اټامک سایز ایزیلی ایکسایټډ اند ډي ایکسایټډ الکترون. اوس که فار ایگزامپل څوک د باندې کوېسچن وکړي چې آیا زموږ سره د ګروپ 1 چې کوم الیمنټس دي کوم میټلز دي د هغه ډرای ټیسټ یا فلیم ټیسټ کیږي د نور ګروپونو سره چې کوم میټلز تعلق ساتي نو د هغه ډرای ټیسټ یا فلیم ټیسټ نه کیږي. وای ریزن سره تاسو به ورته دا وایي چې زموږ سره د ګروپ 1 الیمنټس د هغه سایډ غټ دی نو چې کله موږ دی له هیټ ورکو چې هیټ ولا ورکو نو په دې کې به الکترون ایکسایټ کیږي او ډي ایکسایټ کیږي نو موږ ته به کلر پروډوس کیږي موږ ته به کلر شو کیږي. خو که فرض کا موږ د ګروپ 1 نه علاوه هټ کر د نور میټلز خبره وکړو نو د هغې نیوکلیر پاور سیوا دی نو چې نیوکلیر فورس یې سیوا دی الکترون یې ټایټلی ځان طرف ته هولډ کړي دي نو د دې د وجې نه که فرض کا دغه ایلیمنټس لا دغه میټلز لا موږ هیټ ورکو نو ګورې دا په کمپاوند شکل کې به وي ښه دا خبره یاد ساتئ. نو چې دې له موږ هیټ ورکو نو په دې کې به ایکسایټیشن او ډي ایکسایټیشن نه کیږي نو د دې د وجې نه هغه موږ له کلرز نه راکوي. نو ځکه ما تاسو دلته لیکلي دي چې ایکسایټیشن او ډي ایکسایټیشن دا به موستلی په اولنی ګروپ چې کوم ایلیمنټس دي په دې کې به کیږي او موږ له به کلرز راکوي. مقصد دا دی هغه فلیم به یو کلرز پروډوس کوي. ټیک شو. ها د دې پروسیجر بس وي دا به کیږي څنګه دا خبره یاد ساتئ. د دې پروسیجر ډیر اسان دی. دې سایډ نه سکرین شاټ اخلئ نو اخلئ. د دې پروسیجر ډیر انتهایی آسان دی. داسې یو فلیم براغلی څه براغلی داسې یو فلیم براغلی فلیم خو پیژنئ کنه دا زموږ سره فار ایگزامپل دا یو فلیم دی فار ایگزامپل دا زموږ سره یو فلیم دی کلیر دا زموږ سره څه نه فار ایگزامپل زه دا وایم چې دا زموږ سره سره دا زموږ سره یو فلیم دی ځان پوه کوئ څه نه ما یو فلیم راوستو اولنی نمبر خبره ده ټیک شو سره زموږ سره دا زموږ سره یو فلیم دی کلیر شو. ها چې یو فلیم دی تاسو به راواخلئ څه پلیټینم وایر څه به راواخلئ پلیټینم وایر دا پلیټینم وایر راواخلئ او دا به څه کوي اول به کلین کوي وبې وینځئ په څه باندې به وینځئ په ایچ سی ایل باندې به وینځئ په څه باندې په ایچ سی ایل باندې به واش کوي. ولې به واش کوي ځکه به واش کوي چې په دې باندې کم ډسټ لګېدلی وي کم ډسټ پسې څه وي انختی وي چې هغه ډسټ مکمل لاړ شي چې ریکشن نه کیږي. دا خبره یاد ساتئ. کلین به کوي څه به کوي مکمل به صفا کوي د هغې نه بعد به یې څه کوي ډرای به کوي څه به کوي خشک به کوي ډرای به کوي. بیا به څه چلو کوي چې د کم کمپاوند ټیسټ کوئ کم کمپاوند راخلئ په کم کمپاوند کې د اولني ګروپ چې کم ایلیمنټس موجود دي هغه کمپاوند راخلئ هغه سامپل چې کم نه هغه به سټیکي کوي په چا پسې به سټیکي کوي په دې پلیټینم وایر پسې. کلیر شو. آیا له دې نه بل تاسو وایر راغستی شي بالکل داسې وایر راغستی شي چې هغه به زموږ سره څه وي داسې وایر به وي چې د هغې آینایزیشن انرژي سیوا وي. ګورئ دا خبره یاد ساتئ ځکه چې هسې نه چې د ایکسایټیشن او ډي ایکسایټیشن په دې کې نه کېږي داسې به وي چې د هغه آینایزیشن انرژي به څه وي ډېرې زیاته سیوا وي. کلیر. ها او د دې وایر نه ما داسې یو هول غوندې جوړ کړئ څه به جوړ کړئ هول غوندې جوړ کړئ داسې یوه سمسۍ غوندې به جوړ کړئ څه به جوړ کړئ داسې یوه سمسۍ غوندې به جوړ کړئ او دغه سمپل چې کم نه دا به په لیکوډ شکل کې به له دې نه څه کوي داسې ګیر چاپېره سټیکي کوي. کلیر شو. څه به کوي د دې نه داسې ګیر چاپېره څه به کوي سټیکي به کوي یا په دې کې داسې څه کوي په دې کې به یې ور واچوئ چې په دې کې ور واچوئ دقه هولډینګ چې کم نه په دې کم ځای کې چې تاسو دا کمپاوند راوغوستو اولني ګروپ والا چې کم کمپاوند دي او په هغې کې دا ډیفرنٹ میټلز موجود دي نو دقه هولډ به راواخلئ او د چا په سرفیس باندې دا کم پایر چې کم دی کم فلیم چې جوړ شوی دی کوم اور چې دا جوړ شوی دی د دې په دې سرفیس باندې به څه کوي د دې په دې سرفیس باندې به ونیسئ چې کله د دې په دې سرفیس باندې نیسئ نو بیا به څه چل کوئ فلیم به نوټ کوئ څه به نوټ کوئ فلیم به نوټ کوئ چې فلیم نوټ کوئ که فرض که یو کمپاوند دی او هغه کمپاوند هغې کریمسن ریډ کلر ورکړو نو تاسو پوه شئ چې په دغه کمپاوند کې څوک موجود دی دغه کمپاوند کې لیتیم موجود دی که فرض که ګولډن یلو کلر ورکړو نو تاسو به دا وایئ چې په دې کې څوک موجود دی سوډیم موجود دی او که فرض کا دغه کمپاوند لیلیک کلر ورکو نو تاسو وایئ چې په دې کې څوک موجود دی پوټاشیم موجود دی او که فرض کا ریډ صحیح ورکو ریډ وایلټ کلر ورکو نو تاسو به دا دغه کوئ چې دا په دې کمپاوند کې څوک دی روبیریم دی او که فرض کا بلو وایلټ ورکو نو تاسو به دا دغه کوئ چې په دې کې څوک دی په دې کې سیزیم دی. دا خبره یاد ساتئ. فار ایگزامپل منګه دا پلین راواغوسو او د دې پلین د پاسه منګ د هوکس چې کوم دی دا داسې ونیو نو چې داسې ونیو آیا دا به کوم قسم کلر پروډوس کوي منګ ته پته نه لګي ځکه چې دا اننون دی په دې کې به یو کلر پروډوس کوي نو دا کلر نه موږ ته پته لګي چې په دې کمپاوند کې دا دی کدا یو دی او کدا یو دی. دا خبره یاد ساتئ. خو دا فار ایگزامپل زه تاسو ته وایم چې دا کلر پروډوس کېږي څنګه اولنی نمبر خبره زموږ سره دا
چې دا دلته کلر زموږ سره کم پروډیوس شو نو دا کلر چې کم دی دا به ویزیبل کلر وي څه به وي ویزیبل کلر وي دا کلر به موږ ته په نظر باندې ښکاري دا به کم کلر وي ویزیبل کلر وي او د دې رینج به څه وي د 400 نه واخله د 780 پورې یا د 800 پورې د دې نینومیټر کې به د دې کلر څه وي د دې کلر د دې ډیفرنٹ کلر به رینج وي کلیر شو ها فار ایگزامپل زه راوخلم ما یو کمپاوند راغستلی چې په دغه کمپاوند کې لیتیم دی ما ته پته نشته خو موږ جج کو چې لیتیم دی نو دا لیتیم سره دا خو یو اټم دی کنه نو په دې کې داسې سری په دې کې داسې زمون سره سری الکترون دي نو څه چلو شي په دې دا هیټ چې کم نه موږ په دې هوک کې راغستلی نو دا هیټ چې کم نه په دې باندې ولګي په دې کمپاوند باندې ولګي په لیتیم کې زمون سره سری الکترون دي چې الکترون دي نو دا به انرژي سکی دا به انرژي ابزارف کی انرژي به سکی انرژي به ابزارف کی چې کله انرژي ابزارف کی دا خبره یا ساتي نو زمونږ سره د الکترون بس شي ایکسایټډ شي بل شي ته بل شي داسې بر شي ته بزي داسې نور شیلونو ته بزي دا خبره یا ساتي چې نور شیلونو ته زی فار ایگزامپل زه دا وایم چې د ټاپ شیل تراغه د الکترون داسې د ټاپ شیل تراغه اوس که فار ایگزامپل موږ ګورو د الکترون ته موږ سوایو دي ته موږ ایکسایټډ الکترون وایو سره ته موږ وایو excited electron څه ته ویل کیږي چې د ګراوند سټیټ نه چې په کم شیل کې الکترون په خپل شیل کې الکترون وو د هغه شیل نه الکترون بره لاړ شي انرژي گین کی او بره لاړ شي دې ته excited state ویل کیږي څه ورته ویل کیږي excited state ویل کیږي خدا خبره یا ساتي چې په excited state کې به الکترون چې کوم دي هغه به unstable وي هغه به stable نه وي سبي unstable وي دا خبره یا ساتي نو چې unstable څه چل وکیږي دغه الکترون به بیرته باونس بیک کیږي دغه الکترون به بیرته څه کی باونس بیک کیږي څه به کوي دا خپل انرژي ریلیز کوي او دا به یو سټیبل فارم ته ځان راولي نو چې سټیبل فارم ته ځان راولي نو دلته به انرژي ریلیز کیږي ان د پام اپ څه شي ان د پام اپ لایټ موږ ته بخاري د انرژي سم د لایټ په شکل کې نو ځکه که فرض کا زمنګ سره دغه کلر کریمسن سو ریډو نو د دې لایټ یو خپل ویولنت نو التا زمنګ سره دلته را کم الکترون چې ایکسایټډ شي انرژي واخلي او بیرته دا انرژي ریلیز کوي نو دې ته ډي ایکسایټډ ویل کیږي الکترون چې کله څه شي ایکسایټډ شي بیرته به ډي ایکسایټډ کیږي دا خبره یا ساتي نو چې کله الکترون ډي ایکسایټډ کیږي دا به انرژي ریلیز کوي ان د فارم اف لایټ نو دغه لایټ به یو خاص ویولنت وي دغه شان د لیتیم به خاص ویولنت وي د سوډیم به خاص ویولنت وي ځکه خو کلر جوړ دی دغه شان د پوتاشیم به خاص ویولنت وي ځکه د اخرنی شیل چې کم الکترون دی دا به انرژي ابزارف کوي او بر شیلونو ته بزي کلیر چې بر شیلونو ته بزي فار ایگزامپل دی شیل ترازی نو دا الکترون په دی شیل کې سټیبل او په دی شیل کې انسټیبل دا به بیرته باونس بیک کی او انرژي به ریلیز کوي ان د فارم اف څه شي ان د فارم اف لایټ نو د هر یو اټم با انرژي ډیفرنٹ وي د هر یو اټم با ویولنت ډیفرنٹ وي د هر یو اټم با فریکوئنسي ډیفرنٹ وي نو ځکه زمون سره کلر څه پروډوس کی زمون سره کلر ډیفرنٹ پروډوس کی دا خبره احساس ساتي نو دا بس کیږي دا به زمونږ سره په دې کې الکترون ایکسایټ کیږي او ډي ایکسایټ کیږي موږ به دې لا په دې پلیم ټیسټ کې د الکترونونو دا خبره یا ستې دې ته به موږ دومره هیټ پرووایډ کوو چې په دې کې صرف ایکسایټیشن او ډي ایکسایټیشن وشي داسې به نه وي چې موږ ولا دې لا هیټ ورکو او دومره هیټ ورکو چې د دې نه الکترون ریموف کو نو چې الکترون د دې نه موږ ریموف کو نو دې خو به آینایزیشن انرژي وایي نو دې ته دلته بیا پروسس الټا کیږي په دې کې به ایکسایټیشن او ډي ایکسایټیشن او ډي ایکسایټیشن به ډېر انتهایی مست وي که ایکسایټیشن او ډي ایکسایټیشن په دې کې نه کیږي نو موږ ته به دا بیا د ډیفرنٹ کلر د کمپاوند نه راکړي نو دې ته موږ څه وایو دې ته موږ فلیم ټیسټ وایو یا ډرای ټیسټ وایو ځکه چې د فلیم په ذریعہ باندې موږ څه چلو کو د کمپاوند ججمنټ وکړو چې آیا په دې کمپاوند کې کم ټایپ اف میټلز موجود دي